زمامته او د ملاکن بورډ د انتظار یونین جنرال سیکریټری وا او دا ټول ملګری چې زما سره په دې سټیج ناست دي د یونین صدر سلطان دین صاحب دی د یونین ملګری وقار صاحب دی فیاض صاحب دی قاری الطاف صاحب دی عظمت صاحب او مختار صاحب انور بادشاہ صاحب چې زموږ د یونین د تحیات چیرمن دی او تجربه صاحب سوبران صاحب دی دا زمونږ لنډه غونډې تعارف وو بیا زمونږ درې دوه درېو ملګرو سره د صوبایي کونسل چې کوم د لوی ګروونه د ادارې عهدېم دي نو مونږ د هغوی په بهاف همدا پرېس کانفرنس نن کوو زمانې ملګري ټول په ډیټیل سره بهر دا ټول ډیټیل وي او دلته هم وي زمونږ چې کومې غټې غټې خدشات وو هغې تاسو ته بیان کړه اوس چې مونږ کومه مطالبه کوو څلور پنځه مطالبې دي زه به هغه ستاسو مخې ته تېرمه چې مونږ اولنۍ په هغې کې دا مطالبه ده چې زموږ د ټول ګډونو ملازمین د اتو واڼو د دې صوبې سره د دې صوبې د عوامو مرکزي بورډ قیام چې دی دا په هېڅ صورت دې ته منلو ته تیار نه وي اولنۍ زموږ دا مطالبه ده د حکومت نه چې مرکزي بورډ دې نه جوړوي دویمه زموږ دا مطالبه ده بلکې دا زموږ وینا ده چې حکومت تعلیمي او امتحاني اصلاحات هر ټیم کولی شي او موږ به د هغې سپورټ کوو په هر ټیم کې خو د هغې لپاره خپل پراپر فورم موجود دی اوله خو دا دی چې څونه اصلاحات تاسو کوئ خو په دې بورډونو کې وکړئ کم بورډونه چې موجود دي اتا په دې کې اپلای کوي په دې کې وکړئ موږ یو سره بالکل منو په دې یو غټ فورم دی د چیرمینانو کمیټې ورته وایي کی پی پی سی سی هغه فورم دی خپل اصلاحات راوړي او هغې باندې دې وکړي موږ په هیڅ قسم اعتراض نه دریم خبره درم دارا چې دا بورډونه چې دي دا ټول خود مختار دي خود مختار دي چې دي چې په فیصله کې او تام اختیار حاصل لري د خپل مالی او انتظامی امور چلولو ته هم اختیار حاصل لري مونږ په دې باندې د حکومت سره چټ هم کمپرومایز نه کوو چې دوی زموږ خود مختار حیثیت ختم کړي دا مونږ نه مونږ سلورم د مونږ مطالبه دارا چې د ملاکن تعلیمي بورډ سره سره په شوبو کې چې کوم اته بورډونه دي د دې مالی او انتظامی اختیار چې دی دا د هم په دې څه جوړونو باندې پاتې شي دا زموږ نه پېښور ته یا بل یو بورډ ته نه منتقل کړي اخیری زموږ پنځم چارټر اف ډیمانډ دا دی چې د ملازمینو سرویس سټرکچر ځکه چې یو ملازم سرویس کوي نو هغه ځان ته خامخا د ترقۍ لپاره څه سوچ کړی چې یاره ما ته به پنځه کاله بعد دس کاله بعد دا سکیل مې لویږي دا تنخواه به پسې ورکېږي یا به زما په ځای باندې زما په وارثانو کې چېرته په دې بورډ کې یا په بله اداره کې څوک ورته کېږي نو دا سرویس سټرکچر دې ته وایي دا به موږ دا حکومت چې کوم راکړی دی دا دې ته په زیر پرېږدي دا به حکومت نه چېړي د دې سره سره زموږ پروموشنز دي یا زموږ چې نور څه مراعات دي یا زموږ پوسټینګ ترانسفر دی په دې کې به حکومت د ختمولو یا د دې د کمولو هیڅ قسم منظوري نه کوي او دا وزر مونږ نه مني.